أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرګر څنګه یې خای ټیک ټاک مرګر ډېر خپای ما خپدای ما چې زما چې کوم اولنې چیلن عبید ملک پاست لیټل نو هغه چا هي کړی دی او ما ویډیو ګانې نه جوړولې ډېر وخت پس رااله ما ځکه چې ما دویم چینل دی دا ګمبت ټي ټي وی نو دا اوسه سبسکرایب کړئ او ویډیو پوره وګورئ او سکیپ کوئ ما کم چې نوی کسان دی یوټیوب والا نو تاسو ته زما د یو د اهم پیغام دی چې چرته داسې لکه تاسو له یو ایپ مخې له راشي ګیم والا یا وغیرہ وغیرہ نو تاسو مهرباني وکړئ هغه جی میل پکې ما په هغه جی میل باندې اکاؤنٹ مه جوړوئ په کوم جی میل چې ستاسو یوټیوب چینل ستاسو ډیټا یې نو زما سره په خپله داسې شوي ده داسې یو ایپ مال مخې له راغی او هغه ما پاکې چې ما کله اکاؤنٹ کولا کو نو هغه جی میل پکې ما ورکو کوم جی میل باندې زما یوټیوب چینل نو چې هغه پکې ما ورکو هغه جی میل زما بیا مازیګر تقریبا ماښام ته زما چینل چاهې کړی او لاګ آؤٹ کړی و نو تاسو مهرباني وکړئ داسې چرته داسې جی میل یا وغیرہ مه ورکوئ چې کوم چې ستاسو ډیټا یا یوټیوب چینل پې نو زما چې کومه ډیټا وه هغه ټوله تلله زما نه ټوله ډیټا تلله لکه ما کوم پوسټونو ته اپلای کړی و باقي ما هغه جی میل ورکړی نو هغه ټول ډیټا زما تلله نو مهرباني وکړئ تاسو هم داسې مه کوئ ځکه چې ستاسو سمدسې کېدای شي لکه څنګه چې زما سوه شوه نو ما تاسو له دا وړوکی شان پیغام راوړ انشاءالله ما سپورټ کوي زه به تاسو له نورې ویډیوګانې زما چې څه انفارمیشن وه هغه ټولې ویډیوګانې به زه تاسو سره شیر کوم نو په آخر کې زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم چې ویډیو زما دومره اوږده ویډیو نه یې دوه منټه درې منټه ویډیو وي نو زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم چې زما دا چینل اوسه سبسکرایب کوي او ویډیو لایک کړئ او په ګروپونو کې ستاسو سونه واټساپ ګروپونه یې پاکې شیر کړئ ځکه چې ما سپورټ کوي ځکه چې زه ما ځکه دا چینل کولاو کړه ستاسو د دغه لپاره ستاسو له زه انفارمیشن درکومه نو انشاءالله چې زما سره کم انفارمیشن و زه به تاسو له یوټیوب حوالې سره درکومه نو زما سبسکرایبر کمپلیټ شوی دی نور هم سبسکرایب کوي ما چینل سبسکرایب کوي او ویډیو لایک کوي او شیر یې کوي او ان شاء الله بل ویډیو به تاسو له زر اوړه ما د بس ما سره ساين پرمیشن راغی والا سره به تاسو ته ویډیو راوړه ما نو په اخر کې تاسو ته بیا یو ریکوست کوم چې زما چینل له سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ نو ان شاء الله د بل ویډیو په بل ویډیو کې به بیا ملایو دا پرمهاله اجازه ترا کړئ الله پامان.